دومره غریب هم چې ګنډلو لایستنه نه و موده زما کمیس پورې لمنه نه غریبي داسې چې ازغې هم په ازغې وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چرتهونه نه وه درمانه تلی مې کدې ته هم واپس راغلم په دې خبره چې د مور راته پخنه.